أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم رب العالمین یو شی پیدا کړل چې دا غي نه سو خلاص نه دی بيد الله د ذات نه چې هغه ته مرګ وای مرګ داس یو حقیقت ته ایسو کم ته خلاص نه دی نو په دې آیت کې الله پاک یو عام اعلان کوي چې سو کم په دې مقدس مکه اوسېږي چونکه دا خبره ده انسان سره ده او انسان په مقدس مکه اوسېږي لکه د مکه ذکر وشو چې سو کم په دې مقدس مکه اوسېږي دا ټول فانی دي ختمې دوه والا دي یو د الله ذات مبارک اغله فنا نشتا او بل ځای کې الله فرمایي کل شیء لفظ دے کل شیء هالک الا وجهه هر سیز به ختمیږي جون به ختمیږي مگر یو د الله ذات نه ختمیږي زمارونو مرگ هغه حقیقت ته چې د دې نه څوک کم انکار نه کوي د الله ذات کې ډېر خلک شکونه کوي څوک یې مني څوک یې نه مني څوک ولا شریک مني دا اللہ کتابونه سوک منی او سوک نه منی دا اللہ رسولان سوک منی سوک نه منی فرشتے سوک منی سوک نه منی پیریان سوک منی سوک نه منی دا آخر روز سوک منی سوک نه منی عمر کا حقیقت ته چې دا غی نه سوک من کار نشی کوږي دا سه سوکم نشتا چې هغه دی اوی چې مرگ نشتا او چاله ناراضی نه ډاکټر دا دینه انکار کولی شي چې ما سره دا سه دارو موجود دی چې هغه نه با ایسو کم نمری که دا دارو خری مرگ بنا رازی دا نشی ویلے دا زکا نشی ویلے که دا بانده سوال را دی چستا پلار والی مل شو دا بانده سوال را دی چستا زوی والی مل شو دا بانده سوال را دی چستا هم دا مرگ پغارا ولالی اللہ سنخ پیدے را پیتا بسکے نی یو سینس دان دا ویلی شی چه ما سر دا سی یو سینسی نکتہ دا او دا سے شیمی ایجاد کرے دے چھ سوک دا اغی چھترے لاند کینے دے من امری دا نشی کے دے اغم آنم دا سوال لادی چھ پلار دے چھترے لاندے والے نکینا رور دے والے دا اغا فارمونے لاندے نکینا و فارمولا دے پس بھی والے نفٹ کولا نا مالدار ویلی سی چھ دا پا پیسو بچ کے دے شم نا پیغمبر وی چھ دا پا پیغمبر بچ کے دے شم بلکہ جلدی دی پیغمبرانو نا عالم وی چھ ما علم بچ کولی سی نہ یو نیک انسان ہوئی چې ما عبادت بچ کولی شي نہ یو طاقت مند سړی ہوئی چې ما خپل ټوپک او کلاشن کو بچ کولی شي اس چیز دا مرگ نہ بچ کولی نشی کولی یو کور بدا سے پیدا نہ کی چاہے کہ دے مرگ نی شوے نو مرگ اگا حقیقت تے چی ہر سوک بے منی او خامخا بے منی یو بڑے او یو زوے او یو زوے او زوی عمل شو دیر زیات اور پس خپوا پا ڈاکٹرانو طبیبانو مولیانو شیخانو گردے دا از سادہ خدا ودا خدی دا بڑے گانی ویم بیا لگی سادہ یار دا سے بس سوک پیدا شی چیزا ما دا زوی واپس را جم دے کی میرے پلان کی دے کی او کس شتا غسر یو نسخہ شتا اگر پس لالو دیرے وطا جلل چیزا ما یو بچیو ا بچے میں مل شوی دے اتر آتا چا خولے کس دم درود دارو درمل سم دا سرینو تمی ربانیو کد مادا بچے را جم دے کا اگو تی بڑے ما سرخو نسخشتا او بدی اگا بدل دم کم او چی دی زویل دی پدا ملا خلکی وروا چی دی بچے گو یورا پا بسی ٹک ٹاک بچے دی شنو کی والا اسا سودا برا جم دے شی الا شابه دمو کرالا وینا دا سیو کچه دا اوو کورونو نبرالا او براوڑی
او بالکل اس وہ نہ جسلو نہ خبر اوڑم بے نہ کنا لکھ سوچو کا کنا دا اغی او کورونو ببر اوڑے دل بدمم چ پکم کور کے مڑی نہیں شوے اغا او کورونو با او گوری چ پکم کورونو کے مڑی نہیں شوے دا اغی او کورونو نہ برالو بر اوڑے اب دمم او چ دزری پدی شونڈو دے ساس کی پریو جم دیکھے گی با بڑے زر بوتل واغ شوی دا ودلو سرا پیدا کم یو کور تلال وی تپوس بکے گوری یقینی خواہ اسے نداغ کور روڑے چاہے کہ ملی شوی بیا گوری کار نکی گی ورنن آواتا تاسو کل ملی شوی دے آو آو سوکو پلار ملو کل پبل کور ورالا دروازے والا تاسو کل ملی شوی دے زمات داغ کورو بغختی دی آو ملی شوی سوک ملی کاکا جی میں ملو کن مخیر رزو کن پبل کور نکم مڑو کن پبل کور زوی میں مڑو کن پبل کور خزا مڑو کن پبل کور خاون مڑو کن پبل کور رور مڑو روارا مڑو خور مڑو آدھا خور زوی مڑو نوسی مڑو او ہو چکم کور تورزی پکیو پیدا کیے گی بڑے پویشوا او ادا ہوا کئی کہ دما زوی مڑ دے گور آڑی رو خیال ڈاکٹر ہو کہ دما زوی مڑ دے خود دلتام دا چا بچے مڑ دے تو خپے ور پسی چیز بے دے مل دے او خپے ما دا بس چل کی گی سو چل بکی گی تب امرے ور پسی بے بے بلوز با تم رے تب ام بلوز مرے ور پسی زب امرم سوکو پا بلکور والا رستاس من وسیع میں مل دے اڑے نیاز بینو خپے ور پسی او خپے ام دا بس لکھا ہوئی ببو تب امرے غم مکا و دا بس امرم او تب امرے خوچے پدی شلو پینزیش تو کورونو چا کرو لگاو او دا اغی خلقو کورونو کی دا مولو معلومات واغشتل چی خضر اتلے تسلی شوی وا ڈاکٹر طبیب لرالا ویسے چل دے کو بدے روڑے وے نا ولے یو کور میں امداسی انہوں من چاہے کی دے مڑی نہیں شے نو بے بے کستا بچے مڑ شنو سے چلو شو مرو بخا مخا خلاصی خوتے نشتا مرگ اگا حقیقت تے او ایل اس سو کے منگواری واللہ کدہ چام زان مرگ تلکی گی لے کلکی گی ستا سو نا سو کوئی چیزے دے مڑ شن ولے دا دنیا گرم یخ ہوا گانی دیل تا غشی نشتا دلتا پا جمعی که گرم ہوا دتا ایٹر لگے دلے دے نو که جمعی که مرے نو آلتا بیچ خدا آلتا بسو کم دلتا خو گرمیشتا آلتا خو یخ یخ نی دا او که اولی که مرے نو دا سوچ پا دی که دلتا خو پکی لگے دلے دے ایسیم لگے دلے دے کنی با بوز جرنیٹر دے کنی سوک خبرتا لمنو لقی آلتا خو دا غم نشتا دلتا خو پستا بستر دلتا پستا بسترم نشتا دلتا ہوا و اکسیجن تلتا ہوا و اکسیجن ام نشتا او چھ دیر زیاد ذہن لکم ٹینشن راضی او ذہن لکم سوچ راضی او ذہن لکم فکر راضی اب اسی او ہو دلتا خو کنا جوڑا چھم چگی وام نو بچے براشی پسر برا لزورو کی خدا براشی نو پسر برا لزورو کی لور براشی نو خپوت برا لکی نداخ پی برا لمالش کی نو قبل سکنی نو یو انسان یو پردیخو براشی کری یو دم برا باندے واچی قبر کے بسکو نرالا سکھ پی مالش کولی شی پدا قبر کے مالا اس سکھ پی نشی مالش کولی پا قبر کے نرالا سکھ پا سر لاسراخ کی شی پدا قبر کے نرالا سکھ پا خیط لاسراخ کی شی نرالا باین سکھ دم چولی شی دلتا خوبا چگی وام سکھ خوبرا لرو رسے گی دلتا خوچے چگوہ ہم نے پڑھ لکے رازی کہ دلتا بچے گوہ مور میں سر تکین ہے کہ بندہ دیرم نہ جوڑی خویو دل چگوہی چے مورے دے سلام گوری نیم بندہ جوڑی گی دلتا خوزہ مور تم چگہ نشم والے زب اسکو او بل سوچے پڑھ لکے سر رازی آہا او بل سوچ دا کہ دلتا کی فرانا دا او قبر کی بسکو تو رتیارا او چلا سابرانا سنگوزی یوازی یو غم ندی کنی که دا مور نبجودا شی پلان نو درونو نبجودا شی یو غم ندی که دا پستی بستری نبا خورو لکو شی یو غم خوندی که دا رانا نبا تیری للار شی یو غم خوندی که دا خوشحالی نبا غم للار شی یوازی بشی عرص بدا نپایتی شی اکسیجن ختم رونا رشتداران ختم نا ساب سنگوزی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعب احبار تا پخوانو کتابون یوڑے روی ملاو مسلمان شویو اغنے تپوسو کو وید اصاد انسان نسنگو زی دا اصاد و توب سنگی کعب احبار و توی امیر المؤمنین وید اصاد مثال زمان پا پخوانو کتابونو کے لچی یو انسان پا دے طول وجود کی یو اونا بندکے او دا اغا اون سانگ رد پا دے طول رگونو کے خوریشی
او دا اونی دا سانگی طولی دا از غود غنو ندکی او یو یو سانگی پا یو یو رکی تلی توشیوی وی او دا غون دا اون تیرا کاغی او دا ازغی او دا غن دا دا پا دیر گنو کی راخ کلی کیگی دا ست سعودی دا بدعمل انسان نا او دا حضرت موسیٰ علیہ السلام نا تپوس کیگی وی دا بدعمل انسان نا چی سوخ کلی کیگی مثالی سنگ دے وی تپوسی مکوا نا ال را توائی چی سنگ تی سعودی وی دا سی مثال دے لکہ دا ساروی نا چی پا جمدون سرمنو باسے چی علال کلی دی نوی او پا جمدون تی سرمنو باسے وی سوخ کل دون اگران کار دے بن اسرائیلو کے یو پیغمبر تچوئے چی منتد سا دے یو مل را جم دے کا بن اسرائیلو با ار قسم تپوسو لکو او دا پیغمبرانو نبے ار قسم سوال کو وی یو مل را ترا جم دے کا منبت دا خیرت تپوسو کو دا قبر بتیو کو دا دن کا دن بتیو کو چی نصب ریدل نو عیسیٰ علیہ السلام یو ملی لاواز ور کو وی قم بی اذن اللہ مل را جم دے شو چی سنگ را جم دے شو نو دا نیم سر و نیم گیر سپینو او نیم سر و نیم گیر تک تورو وی دا والے وی دا چی کلا ملکی دم وی اختم طول تورو خوچی دا او سوازو چو قم بیزن اللہ نو مای گنی قیامت را غی نو دا قیامت دا غم می دا نیم وی اختم تک سپین شو وی مرگ را تو آیا چی مرگ سنگ او شو وی دمر زر کالمی شوی دی چی زمر شوی ما او وی قسم دا اللہ پا ذات چی اسم دا ما پا خلکی دا سا دا و تو دا زن کدن تری خوال پروت تی میرا بانیو کا دا اللہ رسولا اس چی مرم چی دوبارہ زن کدن را باندی را نشی گوری دیر گران کار دی نو مرگ دا سے حقیقت دی دا سے نرا چی گنستر گی با پٹے کے او خر خربو کی او دب اشے دا والا خبر نه دا دا صاحب پا کم طریقه اوزی اللہ او دا صاحب کم خوازی دا با جنت دا دیو که دا با دوزخت دی او دا صاحب پا کم ٹوکلا کی بندیگی دی سال بم کفن رازی لکه زو تا چملو شو دا مونگ دی بدن لکفن ملاویگی دا غرنگی دی سالم کفن رازی نبی علیہ السلام فرمایی دا نیکمل انسان سال دا جنت کفن رازی او دا بدمل انسان روح دا دوزخ کفن رازی نو پتا نیشتا چی دا ما دا صاب دا جنت پا کفن کی بندیگی او کدا برا دوزخ پا کفن کی بندیگی لبا کم خوازم رونو دیر سخ شید مرگ زما قسم پا خودے دا طولو نلویا مرحلہ دا ساده و تو دو دیر سخ دے دب سکو دی مرگ سر یہ سوکی نگواری حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اللہ اختیار ور کرے ویستا خواہ دا چستا کل مرگ خواہ دا نیسا اوباسم او چی ترسو دی نی خواہ نی اوباسم دن اگا خوش آلو چی زما سکار دا چی دا مرگ وارو چی مال اختیار چی زما کار دا چی مرگ وارو یو دل ناس تو میل مدوس گیر جاتو میل مانا برا دنیا رات دل او دا بزان سر روڑے تکینو دا سے بے میل مبا حضرت ابراہیم علیہ السلام ڈوڑے نخوڑا ار سوکتی بو نوکر یا غلام یا بچے بے پلا رکیو درولیو بے بچے اگر دا سوکرا والا سوکرا والا ار سوکتی خوچی سوکرا پیدا کن یو زل یو بڑا بابے راوست بڑا بابا جسنگ ڈوڑے تا کین آستا نو قانون دارے جی خلق ڈوڑے خوری دا اللہ نوم پہلی بسم اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی شکل دے دا روڑے بانے دا اللہ نم واغش پا دے روڑے کی برکتی او کدا اللہ نم دے واغش برکت پا کی نہیں یوا دیم دا کدا اللہ نم دے واغش نو شیطان اتختی او کدا اللہ نم دے واغش نو شیطان در سر خوراک کی او دا شیطان پا خیلاس نکی پا گس لاس کی او دا شیطان لاس طول دا گند او دا غلو دا متیازو ندکی نو اگر دا سر خوراک کی طول دا خوراک دا لگن کی دا مونگولی پا مصیبت تختی و قسام آقسم بیماری را باندے عملے کی دا ذکر کی چی مونگ دا خدای نوم نالو پا دوڑے باندے نو شیطان را سر لگیا دی پا کی خوراک کی نو دا اگر اسخاب پلیتی دا مونگ دی خوراک کی گڑی گی نو دا مونگ تیرے گی نو گوری سنتو کی آواز دا برکت نرے جی دا پیغمبر تابیدار شوئے دا سنتو یواد دا برکت ندے چھے اللہ بخوش آئے لشی سواب بدیوشی دا سنتو دیرے جاتے فیدی دی نو چھے کلم ڈوڑے خورے خوراک کوئے سواب آئے بسم اللہ یا بسم اللہ الرحمن الرحیم نو دو فیدی در تحاصل شوئے یو بدی ڈوڑے کی برکت پیدا شی برکت ستا ہوئی ڈوڑے بدی دیرے شی پلگا ڈوڑے بدی کارو شی
دویم دا چې د دې ډوډۍ کومه فائده د برکت دیتا وای دا بس صرف ګندګی ردی نه جوړیږي د دې چې کومه فائده دا او دې کې کوم طاقتونه دی هغه به الله یو یو وجود ته ورسی. بسم الله پی دا پاسو وایا او دریم فائده صدا اغا دا چی پا دی وجود که دیری بیماره پرتی وی دده دوڑه برکت دا دی که اغا بیماره با دی خوده پا دا دوڑه لدی کی او سلورم فائده سا شوا شیطان با نکی لاس نخکتا کی شیطان با گوت نوی نو بیماره با دی پا دی خوراک که با گندونه نی او دیکی گی چی بیماری پیدا شی نو حضرت ابراهیم علیه السلام اغا بودا تاوی ملما دا اللہ نموال بسم اللہ وایا اوی سوک اللہ وی ولی تا اللہ زخو خدای نپی جلن دز اللہ ستاوی یو سو سپکی یوی ابراہیم علیہ السلام پاسا خدای زمان نپی جلن دا خدای پنوم خوراک نکے بوتانو پنوم خوراک کے او ناس ما سر دوڑے تے مالا دوڑے لارا وستی اوزا چلی پا مخاکم وی وستو ابو دالا سونخ پیرا پیدل بارو وته دیکی جبریل علیہ السلام راغی ابراہیم علیہ السلام ته وی وی میلمه د سکو وی رخصت میکو ابراہیم علیہ السلام فخر کو چې جبریل بام خوشالی الله بام خوشالی ده کما د خدای په نوم غیرت وکړ وی ولید وستو وی ګورا خدای نه پیجن زما رب نه پیجن زما د رب نوم نالی او دغې مقابله کې د بوت نو ولی نه پرېدم او هو وی الله راو لګلما چې ابراہیم دا دې سوکلل میلمه دې وشاله دې میلمه لا ما سو سوا کاله ډوډۍ ورکړه من پیجنې او جامه مې مولا ورکړه او جون مې ورکړې دې او عزت مې ورکړې دې او نن ستا یو نوړې میلمه شنو تا وشاله زرې سړی ورپسې وډېګاله بوډا پیدا کې بوډۍ راوستو ولې دې شړل ما وې دا خدای دې نوم ولې دې راوستم وې الله را نګیلا وکړه چه ما نپی جنی و سرد آغی دو نسل کال چه ده عمر دنو ما دوده جاما خوراک و بور کم ولا او تا یو نورد ملین می مشور ده نکا وی خدا ما اللہ دوم را بیا پا ما خپا کی گی وی یو وی ما تخپل کلیمه و خواه ده پا دا غطا کی اس مسلمانه گو نو حضرت ابراهیم علیہ السلام ناسته اختیار خو خدای ورکل چه ستاخ و خدا چه کل مرگ والی مرگ بدل رازی که نگ والی نبرازی یو بوډا سړی ولا را بوډا دا سیدی چې غریب ټپ ټپ ته او خپې عربي بوډا دا سیدی چې په دې ګیره باندې او په دې شونډو باندې لاړې روانې دي بیګي ګیره ولاړې لم دی دي په لاړو باندې بوډا دا سیدی چې د خولې نه غریب غوبه روانې دي او د پوزې نه هم قڼې روانې دي او بوډا دا سیدی چې د سترګو نه هم چخې بیګي او په دې مخ د پاسه روانې دي او لاسونه هم رپیږي غریبه او ډېر په بد حال دی اسخا بین تی روان دی او په دې ځمکه غریب پرېوته ابراهیم علیه السلام بوډا دی بابا د څو نه عمرې وی د 200 کالو او دې وخت ابراهیم علیه السلام د 200 کالو نه لږ کم دی 200 کالو نه عمر لږ غوندې او پټې غوندې کم دی کم دی وی د څو کالو بابا جی وی د 200 کالو او هو چې زبر 200 تر سیګم چې مان بلا سو جوړيږي زر ابراهيم عليه السلام لا سوچت کو يا الله ما خود دې سړي عمر ته مرسوا د دې سړي عمر ته ون رسېګم خدای دا سه مصیبت ته دنه خو بنده لکره کا ور دي د سره خو بنده کې ناشتي دي نشي د بچي په پد سه گزاره کوي د خدای په سره سه گزاره کوي د سره په محله او د قوم خلک سه گزاره کوي الله چې رد عمر ته خو مې هم نرسه خو چې دی وی هغه بابا و ته ملک الموت شو او ملک الموت د ما فرشته وا و ابراهيم زه خو راغلم چې ساده نو بازم او ته ملک الموت وی یو نو مال خو خدای اختیار را کوي وا خو ختم ک کنه اخو دی او غخت مرک خو دی او غخت تا لاله اختیار درکړو تا په خپل وی چې خدای را دغه بابا عمر ته مرته سه نو بس ټیک دا غو مرته بوسته نه سه کې صاحب ودنه وباسه نو مرګ هغه حقیقت ته چې ارسو کې منی خور سړی تیریږي دا چې زوک ته چې هغه وی چې مال مرګ را سوال نه پیدا کی دا دې ست چې زوک یې مال مرګ را بډای و زوی نه جوړو بډای وی خدای زما دا زوی جوړ کا د د د مرگ مال را والا خدا زوی می جوړ کا دغه چې ملک الموت راغی بوډای ته وای وی سوال خود وی تعالی راغلم چې ساده نو باسمه
روغ و رنزور پہ جانے روغ و رنزور پہ جانے نہ جوڑا میں زوی دے ہوا جنی ماں وی تا چو سوی وی پٹو کام جوڑ نہ پہ گئے پا گپم نہ پہ گئے نو مرک سوک نگوا دے مرنا سڑی یری نبا دے قسم دا اللہ پزاتی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ سمر لوی شخصیت کہ رسول اللہ مبارک سر پس پر و پا حضر کی گردے دے لے سپلے با دا غریب نوے جامع بے نوے یو کمیس پہ او کلا بے یو لنگ بے او کمیس بے غدا غریب نو او جوڑے بنا ولو اوگی با غریب ناستو یو ذل روٹے تا ناستے و یوڑے قیمتی رومال دے و سر پاگی پوز پاکی مجھے پاگی پوز پاکی نو واہ واہ ابو حریرہ پا دمر قیمتی رومال نن پوز پاکی وی قسم دا اللہ پدا چی اغا وقت میں یاد دے چی دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ممبر او دا کوٹے پا میں اس کے با بے ہوش پرو تو وی خلقو با دے سر لالالت راکول چی ابو حریرہ لیوانے دے او وی قسم پا خودے کا بزا لیوانے وی دلو گی دلاسا و بے ہوش ہو ما دا سے وقت پہ تیر شوید دوڑے منا و خوراک منو لیکن دا غا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی کل امری نو جاڑی مرگری تے گیر چا پیر تاو دی دا صحابہ خو باجی ما مرگو مرگری تے تاو دی یو مرگری ورتوی الگا گور چے مل شے نو دا حضور پاک سر با دی ملاقات کی گی زما سلام با ہوتا رسے الگا گور زما سلام بموے الگا زما سلام بموے دا تے گیر چا پیر تاو دے دے جاری مرگری ورتوی تے جاری ستا خو با لکسات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر ملاقات کی گی خپل محبوب لروانی خپل نزدی مرگری لروانی او اغا صحابہ قسم دی چی حضور پاک دا وفات نلگون دی مخ کے دا خود شہداؤ لتلیو نو طول صحابہ دان تکین اور طولو تیو تقریرو کا وی اے صحابہ انی فرطن لکم زستاسو نگوری مخ کی تلون کیما ستاسو دا پارا بہترین تلون کیم دا خود دربار تا او ان موعدکم الحوض زمو ستاسو دا ملاقات دے حوض کوثر دے التا با زمو ستاسو ملاقات بکی گی لیکن اغا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ تا جالی و صحابہ ورطا تورا تا ناستی لگ سات پس برید حضور پاک سر ملاقات کی گی زمو سلام ہو دی جالی و تا ولی جالی ابو حریرہ دا مرگ نہ یری گی وی او دا مرگ نہ یری گا ماں مرگ نہ والی یری گی وی سفر دیر زیاد اگد دے و سامان دیر کم دے کلزہ سوچ کو ماں میں جی سلی سعودی تزی او حج لدی سلویخ وزی پس یا میاش پس یا شل وزی پس پرائش او کلندن او امریکی تلار نیو دو میاشتے پس کال پس پرائش او کسوک مزدوری لالار زد دو کال درے کال سلور کال پینزہ کال پس پرائش لیکن دا مرگ پا سپر چی کم سڑی تلی دی راغلی دی نا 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 خبر ختم یو زل چی دا کور پا دروازہ ود پا دی دروازہ واپس دی نشیرات دی بس ختم دیر خلق ایزان لے کورو نجور کڑی وی ختم ایم پا کی کڑی بسترین برابر کڑی امل شی اگا بسترہ کی دم لاست نصیب پیدا نشی دیر خلق ایزان لے کور جوڑ کی او چی وردنو دی نصیبی پا کی پیدا نشی وردن نارو شینا اور خلقی وادو کی واد زان لکوٹا جوڑا کی زان لکٹ مزیدار کی زان لکوٹا خشتا کی بنارسے پی زان لگیر چا پی روا چی لیکن اغا کوٹا کی داغی ناوی سرم لاستم داغی غریب نصیب نشیو دار صدا رب العالمین پہ اختیار کی دی نو مرگ اغا حقیقت چلے دینے اس سو کے انکار کولی نشی او خودے بیا پٹم ساتھ لے دینے رب العالمین پٹم ساتھ لے دی یدید رقاشی یو واقع بیانے یو بادشاہ دیر زیاد جابر ہو دیر جابر بادشاہ سخ مزاج و سخ دلا او یو سلی نیخ پا دربار ورغی او چی نیخ پا دربار ورغی داغت تخت وردن ورد چی پتخ اکین از داغت داسی دیر حیبتناک شکلو سترگیم دیرے دا حیبت وی لاسون نو شکل و مخبارو بے انسان و سبل شام شکل اب بادشاہ وطوی لکتا سوکے
چی تلا ننوت تو چالا پری خو دی وی بادشاہ سلامت خبری دی پوصولو کوا زو اغا سوکیم چی ما سوکیدار نشی منی کولی ما سوکیدار نشی منی کولی زو اغا سوکیم چی یو طاقت مالا مخیل نشیرات لی زو اغا سوکیم چی ما نسوک پردم نشی کولی زو اغا سوکیم چی بادشاہ لمزم غریب لم وردم زا اغا سوکیم چی زا اغوالم پیغمبر لم وردم امتی لم وردم زا اغا سوکیم چی چی اغوالم دا شپیم سلی لوردم و دروازیم وردم زا اغا کسیما چی اغوالم نپلار دا بچونم جدا کولشم خدم دا خاون نجدا کولشم زا اغا کسیما چی بچی پیدا شی چورلتی تیو باسم لرے کم تی او دا اغا انسان ما چه وادو کی نو خاون دا خد نو خد دا خاون نو پیو ٹک جدا کم او سو کلچم ماتا نشی کولی سو بدم ماتا نشی ویلی سو خیرم ماتا نشی کولی سو کنزلم ماتا نشی کولی سو مقابلم زمان نشی کولی بس بادشاہ پر پیدو شو وی لکه چه دا مرک پرشتے وی او زمارون واقعی دا سنه که جوره گشپه دا او دا سلی که را پاسی دروازه با وطو هم نصار با دیسه و باسه نو چه کم تیم مقرر ده و اللہ و تی پوی خکی تیو باسه پوی خکی در نو باسی او چه وی دا شپیه تی پا خوب کیو باسه نو پا خوب کیو باسه بابا جی پروت تی بلستن پی پرتره سار چه بچو پاسه و ساپا که نو دا سنه کنه نه او دا سنه جوره که زنانه و سر ناس تری دینا پرده کن چه دا زنانه تی اخوا کم نصاب تیو باسه ما دا پکی نشتا او دام پکی نشتا چه دا ماشوم بچی خو پدیر و دواگان وی گفته ری او پدیر و دارو دلمن وی گفته ری او دا خو لس کال پس دا ماشوم بچی وکره شوی ری او دا خو خودیر خوشحاله دی و دازی بپی کئی او ریر مخ کنه و لسیز نگانه و شیزونه جول کلی دی نا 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 چه پیدا شد جب سپاغساتی و لوجنم ولی دا اللہ حکم دی دا رحمم نشتا رحمم پا ما کی نشتا ملک الموت کی آن واده و کدیر مده پس او دا واده رو بیش پیدا رحم نیشتا دا سیم وجنم وی دا خود مور پلار یو زویو او واده و که او دا واده سلور میاشتیو شو مل شو لیلک رحم پی پکارو دا رحم پکی نیشتا او چه سمر سلور و پینزم پکور که ملکی ترنن پوری ملک الموت تا چا خیره کرده یه دی خود دا سی دا سی چا کنزل ور تکلی دی نا چا دروازه بند اکلا چوره که دروازه بندو مو سنتری و دروم که دادان بچ کم بچ کی دی شیتی نا بادشاہ پویشو وی لکتا خود مرگ فرشته وی اوز دا مرگ فرشته وی سل را لی وی ٹیم دی پورا دی اوہو میرا بانیو کا لگ محلت را لی را یا او میاش محلت را کا دیر حقونا می پر دی پر دی غالا کی پر دی زی روانی می کلی دی چه خلکو تا غفل حقونا واپس کم یا تو مافی تیو غوارو علا شابا او دیر می خدای خپا کلی دی کنا نو دا پردی حقونا ورکو ما خدانا خالی کو ما خلک صبر راتاو کا وی نشتا صبر وی خلک یا روز محلت راکا چه خدای تا خوصا دیو لگو اللہ میم دیر خپا کلی چه خدای خورازی کما وی نشتا دا تیم هم نشتا وی او گنتا تیم خوراکا چه بچو سر ملاقات خو کم رخصت خو تیر آوالا لگ خزی تا خو جالم بچو تا خو لگمو جالم وی دا تیم هم نشتا وی گورا لگ وخرا که وی دا یو سا دا غشتو تیم نیده دا یو سا باس وما کان لنفس ان تموت الا بی اذن اللہ کتابا مؤجلا بس خدای و نیتا دا بس قسم پا خدای کاغی که داکتر مالدار غریب بادشاہ امیر فقیر ملا مقتدی سوک کم پاگه که ایک او دو کولیش یو سار تیم دیده بس خبر ختم اگه سار تیم آن چه سه واقش تا اخوا پروتو بیم تا شپا که نیش تا خام خامر گرازی و ما سوچ که او ابلش پاسه سادر که می سر بندو خوب نراد لکی می سوچ که او لکه می زمونگا دا نیکونو دا زمانه چه کم خلکو ما داس یو شمیره دون دا بابا جی چی کم دوستان و کم با سرناستو او میرا سی ذهن تر آدل نو یو میش میره یو میش میره نو یو پکی جم دینو طول ملو
او چې اندازه مې واغښتا نو ټول سونه عمر کې مرو یاره مې دا خو اتیاو سلور نمی شلی کالی او سلو کې مردی دون عمرونو نو بیا مې دا والد صاحب زمانی تا سوچو کو چې دا هغه کم مرګری او دا هغه دا وخت کم خلکو نو چې په هغې مې نظر واچو نو هغې کې مکثر مړو نو چې بیا مې عمرونو ته وکتل ځکه والد صاحب به مې دا پلان کې زما سکول د سبق مرګری دی پلان کې مې د لوبو مرګری پلان کې نو هغه د والد صاحب هغه عمر هغې ته مې وکتل نو هغه تقریبا داسې ده او یو او دا پنځو او یو داسې پنځه کم او یو په عمر کې مړه دي دا تاسو مو کې نو بیا مې د خپلې زمانې ته داسې نظر ور واچو چې دې کې دا خلک څونه عمر کې مړه دي نو چې اندازه مې واخېسته نو شپېتو پنځو شپېتو کې زمارونو گوری اس آغا صلو آتیا والا عمر ملال ختم سلم فرمائی کن فی الدنیا کا انک غریبون دنیا کے داس جن تیر کا لکا دا مسافر مسافر پا دنیا کے سج جن دی مسافر خو پلا را سفر کی یا یورت پا یوزے کی خیمہ خخکڑی یا پنزول خخکڑی یا لسرد اللہ خخکڑی او عابر السبیل بلکہ داس جن تیر کا جی پلا را تیرے گی مسافر خو بیان پا یوسرے کی دو سلوش پہ میاشتی آم کئی او پلار ایری کی اغبا صرف دان دمکیو بیا دی او فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعد نفسک من اصحاب القبور زان دا سے اگر لکا جی قبر کے پروتے ما قبرنو والا پشان قبرنو والا نا جہداد قبر کے جی کم پراتی نا پا جہداد سکی او پا بنگل سکی او پا کور سکی او پا موٹر سکی او پا جہداد سکی دا سے جون تیر کا یا دا سے جن تیر کے چی عملی تا ورتدان او گنا لگا جی بس زمڑی مو قبر تا پروتے مو قبر لراوان من خودے خبر چی دا مرگ مرے را اوڑی دی دا جن دا او کس بلا دا اور یو سڑی ان خط دے او دا دنیا دا دے لسو دا پنزو کالو جن دا پارا اغس نخری کئی چی اقل ام دا منی تو خودے نمنی خودے پس کنزل کئی سوک فرشتے نمنی مستی پیدا کرے دا سوک پا مدرسو پسے سوک پا پٹکی پسے سوک پا گیری پسے سوک پا پیزانو پسے سوک پا علمانو پسے سوک پیغمبرانو پسے سوک خیرت پسے سوک جنت پسے سوک منس پسے سوک شریعت پسے سوک اسلام پسے بس دا دنیا ان خطروں پا مستے کے دا اخیرت دخل کو یہ دے چیدے خدا اللہ بوردو او اغا علالی مردار او نوانار او حرامو کی خلق مبتلا دی دا دنیا دا پارا چی دا حد نو دی دا یہ را دا چی دا پردی جیب میں ہوا ما نبرا دی خودی تا پوس کی دا مافیا والا شیح ندے دا خبر دا خلقو یہ ری دی چی دوکا میں اکو پا مسلمان نمی پا دوکا پیسہ او گٹلا پا حرام میں تی پیسہ او گٹلا دو نمبر شیح میں پی دا اول نمبر شیح پا قیمت باندے خرس کو ظلم میں و سرو کو جیب میں و لو و خراب شیح میں پا خرس کو خمی تی واغشتو سپک میں ور کو درون میں تی واغشتو دا با خدای لدو بس خوچی پیسہ او گٹلا موٹر نیچے چھے موٹر والم او کہ یو موٹری چھے دین خوالم او چھے دے خن خوالم او دا خن خوالم او چھے دا ماشتا چھو زویلم والم او چھے دا زوی مشتا چھن وسیلم والم او چھے کور میں دے چھے دین غٹ والم او دا وڑا بنگلا دین غٹ بنگلا جوڑکم او دے غٹ نور غٹ جوڑکم او دا پیخور پدے پا اسلام آباد کے جوڑکم او دا تورنگزو پدے او دا چار سدی پدے پا حیات آباد کے جوڑکم دیل ار یو سلی لگیا دیو داتی ییر دی که دا بنگلاو دا موٹر ور سمانا پاتی ریو خدای لبزم تا پوس پرا رکی عد نفسک من اصحاب القبور کل من علیها فان و یبقا وجه ربک ذی الجلال والاکرام فبی ای آلائی ربکما تکذب خوروانا لارد سوک پاتی کی پلاران سجو زمونگا نکونا سجو زمونگا میندے مو سشوے نیاگان مسشوے امشران مسشو اجومات تی جا جوڑ کلی وغا مشران سشو اسپینگیری سشو ازمکا چی دل چاگشتی واس سشو اکور چی دل چاگشتی واس سشو ادی کورونا چی دل جوڑ کلی ودون دل کلی وینگین دی روستے وی خدا دل روستے وی اسشو تمام دقا سروانے مرگ زانت را یاد کی مرگم را یاد کدا ما خلق وی ودی پرا کچے نیک شم خلقوی دم را تاو خواهی چه نیکیو کم بلکل فیدی پا و دیپاو پا دمونو کشتا خو قبر زان تا یاد تا قسم پا خدای که دا خدای ولی دا نجوڑی گی مرگ زان تا یاد که تاین ولی اللہ جو نشو دل لجرم در کو مرگ زان تا را مختی او خلاصی خو نشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
نبی علیہ السلام مبارک حدیث تھے مشکات شریف کے دے من قضا لأحد الموت فی ارض من قضا لأحدكم موتا فی ارض جعل له الیہا حاجتا چی چالا خدے پا کم از مکہ دا مرگ فیصلہ کرے دا التے خدے ورسے حضرت سلیمان علیہ السلام سر ملک الموت راغے ملک الموت سلیمان علیہ السلام دے تپوسو کو ویتا چی دا دے دیر و خلق نسا و بازی سنگا و بازی اگو تا مثال ورکا وی دا اللہ پیغمبرا دا سی مثال دے لکا یو کاسا چی پرتی او تا تا پا غی مختلف قسم شیدون پا کاسا کی پرتی یو کاسا کی تا تا مختلف شیدون پرتی دا انگورو دانی دا تا مثلا پرتی وی نو پا یو لاس کی طول راگشتی شکنوی یو او چی کم دانا دی خوخی نو پا یو سات کی طول راگشتی شکنوی یو وی دقا سی دا دی طول انسانانو دا روحنو دا انسانان ما تا دا سی پرتی پا کاسا کی لکا جی تا تا انگور یا چانی دانی پرتی دغه سمات پرتی تا تر چانه او د نینو او د جوار او د غنم او دانه پرتی وی نو تا تر غشتو کی تکلیف شتا نه او چې کمال علی نو غدا تاسو نه دی بالکل او کټوله را لټوله په یو استاد کې راغستې چې موټی تر ډا کولې شم وی د قسمات دي چې زرا غشتل غوړم د قسې ګوتې یو سمورو بالم او چې ټول را له موټی ورالم کوم خبر اخلاص ده یو سړی ته ادا سي تیز تیز او قتل برند برندې وته او قتل او دا مرک فرشتہ لالا اگر صلی سلیمان علیہ السلام تا وی ویدا اللہ پیغمبرا ما خو اور سوا پلان کی دے تزل میں دے دیا تنگ دے ولی دکا اللہ وی و سلیمان الریحا غدوها شہر و رواحوها شہر اللہ بعد دا غطابع کرے دا یوم یاشت مزل بیدا سے کو لکا سار نگر میں پورے او دا یوم یاشت مزل بیدا سے کو لکا دا غرمین تر دا بیگا پورے ما اور سوا لکه پارام کینه نه نصیبا او میره سوا او کم دیتا دی وخت سلیمان علیہ السلام په ملک شام کیو شام کیو او دا چې کوم علاقه دی د هندستان کې دا خاص وزیری او خاص تعلق او بعد ته حکم وکالته ور اور سوا پټه سی هغه دیتا اور سوا سوره دی پس ملک الموت بیا راغی سلیمان علیہ السلام سره کیناست خیر په خیر چې وشو یار هغه وختي هغه ابل اوس راغلی وي یا وختي کې راغلی وي په دې لار تیرې دی ما سره دلته یو وزیر او ډیر برن برن دی وتاو نه قتل اورې سخت او تون دی وتاو نه قتل وی او می قتل ولی وی الله ما ته د دقه سړی متعلق وی چې ساته وباسه او ما دی اندستان کی او کلی یاد کرو چی علتا با تی ساو باسی ما وی سڑی خود دلتا ناس دی اصرالا گو سرالا چی دلتا تی او باسم خدا اللہ دا حکم خلاف وردی رازی او علتا تی او باسم ندی خود پدی دمرا سات کی علتا رسیدی نشی او ٹیمی ایت لک خیومین دو پاتی ہو اگر چی کم ٹیم او پاتی ہو ویچ ما وی چی راشا اللہ کم زی خود دی علتا ورو رسا ویچ علتا لالم علتا راتا نخت چاگ ناس تو سامت واقشتا اللہ لم رسول او دا ملک الموت ڈیوٹیم دا قدر چی دی صرف سو باس او اللہ و تخودلی چی دنے پاسان او باس او دنے پگران او باس حضرت ابراہیم علیہ السلام دا ملک الموت نتا پوسو کو ویچی نیک سری دا پکم شکل اللہ زیغ ازان امراتا او خایا او چی بد دا پکم شکل اللہ زیغ امزان او خایا وی طاقت نشی لرلی وی نماتا بزان خی وی خا مخ خوا والا وا چی ویلو نو بتیزان او خو وی دا سی نیک سری لرازن وی اس مخوالا وا مخیوالا وی اس راتاو گورا چی وی قتل وی دا سی بدل رازم نو سلیمان علیہ السلام پز مکا پریوت بے ہوش شو ام دا غمال کن موت و تناسی پیوالا مگی چی ہوش کی راغے نو چاہی تا پوسکو وی سما سلوا وی چی اگا نیک سلیل رازی پا اگا شکل راتزانو خو وی بلشان شکلی دیر خکولی دیر خشتا دیر مزیدار استرگی مزیدار مخ او خندرویا بس اے وی لند دا که یو انسان نیک سڑی وی او اغل خود جنت ور نکی کنا جنت او صرف دا مرد دا فرشتا پا دی خکولی شکل اوی نینو دام والا دیر دا دا خوشحالیم دیر دا دوم را خوندیو که دوم را پی خوشحال شم اوی بدعمل انسان لو کافر انسان لا چه خدای دوزخ ور کئی نو کرا دوزخ پده دا مرگ دا فرشته پده سخ شکل اوی نکنا وی دا غم مولا دیر دی
می قسم په خدای تک تور وجود او دا ستکه شنه سترګې وي او دا چنګ غاخونه او داړې وي او د خلی او د پوزې نه د اور لمبې روچته دي مرګ آسان شي نه دی رونو ګورې خدای دې زمونږ ستاسو مرګ آسان کی او الله دې په مرګ وخت کې ګوري د جون پد نه لګري حالت بل خو روان دي الله دې د جون اخیری ساعت دا سوال کوي چې خدای د جون اخیری ساعت کې زمونږ په جبا کلمه شهادت راول او دا سوال کوي وای خدای کم ارواز باندې چې زمرما او په کم وخت زت مرم او تا مال مقرر کړی نو خدایا اگر و زما اگر و زګرده چې ته په کې زمانه خوشاله اسې نه چې دغه زما د مرګ پر استمانه خپه خدایا د مرګ روز خدایا ما اگر و زګرده چې ته په کې رانه خوشاله مردونه خطرناک شی دی او خامہ خرات لو والا نزک نبی علیہ السلام فرمائی عد نفسک من اصحاب القبور زان دا سی اوش میرا لکا چیز مقبرہ کی پروتی ملے ملے زان ملے اوش میرا یو بانے دام دا ملے دا دنیا پزے بودینا تو پڑا ولڈال سکی یا زان دا سی فرس کچی لکا بس مرما او مرتا والروانی ما نو مر لکی سڑی روانی لدنیا ارسن توجو اغی طرف تی یو مانے نی مبلا محدثین کئی خواغ لگا گرانا استاسو دا پوئی ندر دا مارونو مرگ دیر عجیب شید او چالا بیا خود سببون مقرر کلی دا ملک الموت تا چی اللہ پاک دا سا استل او اخکل اوالکول کا نا نو ملک الموت تو اللہ دا خوبتا دا ما طول مخلوق سر دشمنی پیدا شی او طول با ما تا خیرے کئی او طول برا تا کنزل کئی او طول برا تا بدوئی او خیرے بکی نو چی خیرے کئی او تا تاوی چی خدای دا ملک الموت حلاک نو ترا تا غصا نشی ویزت زدہ سے چل جوڑو ما چی تب پا یو وقت کی لسا دولا سم پا کور کی وجن خوستا نوم بام سوکنا دی تا تا بنا سوک کنزل کئی نبرت سوک خیرے کئی نبرت سوک بدا ہوئی ولی دا بولیو سبب مقرر کم دا خلق با آغا سبب تا سوچ دی چالا با تبا مقرر کم نو خلق با تبا یادی چالا با دا زل بیماری سبب کم نو خلق با دا زل بیماری یادی جی پاگی مر شو چالا با اکسیڈن سبب کم نو خلق با یو خو اکسیڈن کے مر شو کنا کدا گاڑی دا سے نوے ملقی دلی او دا سے نوے جنگی دلی نوے مر چالا با گولے سبب کم چالا با اور سبب کم چالا با دریاب غر کے دل سبب کم دا مال چل دا زی زا او ٹیمونا موتا ندی مالو اللہ خبری نکی گئے لکھ پرے گئے دا برا دیکھو نکی کار نکی پرے گئے منگو کوئی سر ہوگی سرے گئے یو دلتے نبی علیہ السلام دا ملک الموت نتا پوسو کو ویتا چې د ډېرو خلکو نه په یو وخت کې سوبا سي څنګه وبا سي ناشنا خبره ده نو هر پیغمبر دې ته پوس کړي وی ما له خدای لخکر فرشتي را کړی چا پس یو لګمو چا پس بل او چا پس بل او نظام دي کنه او په خپلم الله پاک دومره طاقت را کړل په خپلا چې کده په اوم اسمان کې کینم په اوم کې او دا خپل دو ګوته د ټول جاندار مخلوق تور مخامخ کم نو په دې دو ټکو د ټولو نه په یو سکند کې ساراخ کې په نو لګی چې په یو کاسه کې راته دداری پرتی دی کړل ای بیا خو وتا ته پته چې پلان کې به کلمری ویرا پته راته نه دی دینا نیم خبر دا دنیا دا دی محکمو چه کم سیکرٹریان دیا کم وزیران دیا غیر دا طول محکمہ معلومی دا بے دلیو مثال در کم لکه دا تعلیم دا محکمے چه کم سیکرٹری دی اگر سر ارس پا کمپیوٹر کے و پا فیلونو کے پراتے دی اگر دا پتے چه دمرا سکولون ہائی دی پا دی صوبہ کے او دمرا میڈل دی او دمرا پریمرے دی او دومره استادای دغه تنخواګانی ولا ورکای او دومره کلاس فور دی او دومره پکې 17 سکیل دی او دومره 1600 وتا ته یاد وته نه خو په کمپیوټر کې نظام پروت دی کرا غواړي
سیکرٹری صاحب تپوسو کی او تو سیکرٹری صاحب تے ویچے تو رنگو ہاں اسکول کے سو استادان دی نو پنجہ منٹ والا صبر ورک نو فائل برو گوڑ نو پیو سات کی بہت پتہ ہو جائے گی. دام معلوم ہو لیسی ہیڈ ماسٹر ہے سوپتے دام پیو سات کی معلوم ہو لیسی ہیڈ ماسٹر بے کل ریٹائر کیے گی. اسرائیل علیہ السلام سره دا مرگ دا ټول نظام پروت تے لیکن دا شیت خدای پټ ساتلی چې فلان کی بے کل امری دا غتم پتہ نه لگی دا ما تم پتن لگی ما تدری نفس بے ای ارض تموت چه دا با کلم رب او پا کم از مکہ گوانان ساخی جی دا تا تم پتن لگی دا مور تا دا بچی پتن لگی او بچی تا دا مور پتن لگی او دا اسرائیل علیہ السلام تا پتن لگی وی چه پتن لگی نو ساتی سنگا او باسے وی لگ مخ کے میں اللہ خبر کی او راتا وی چه دا پلان کی لبا پیو سبب پیدا کوم پلان کی دے کی بای دا پا پلان کی ٹیم کی تے سو باسا چه ورشم آغا ٹیم کے والا اللہ کا سبب پیدا کی او دے تے سارا او باسا مو اللہ لے او سب نان لے او نظام نظام آرونو دا خبر خلاصہ دادا چه مرگ اغا حقیقت تے چه دینا سو کے انکار نشی کولے مرگ اغا حقیقت تے چه ارچال رازی تمہارے او دوست ڈاکٹر دے ادیب امریکہ کے چه دما دا تقریرون بیانون اوری نو ماسر چتا دا اغا دینا پا ٹیلیفون خبر کئی او یو ځل پدې خپل جون کې راغلی او ما سره ملاقات شوی نو ماته وې ستا مې د مرګ تقریر اورېده نو ماته وې ډېر عجیب و وي د امریکا کې سرجنې وي مونږ چې الته اپریشن کوو نو امریکا د پاکستان په شانتې نه ده الته کې به د دې انسان چې څومره ډاکترانی ضروري چې کم ضرورت یې وتا اب اگر چا پیره د دې مریض ولاړي دا زړه سړی به ولاړي ډاکټر چې اسه نه ډیپریشن کې وړه فیل نشي د وینې ډاکټر به ولاړي چې وینه بدن ته په صحیح طریقه سرکولیشن کوي او دا سوور ته به لیکيږي دا پلپوس ډاکټر او پلانکې ډاکټر او دا چې کوم انسان هغه نشه ور کوي اب هم کمپوډر نه ډاکټر به ولاړي وي مونږ تبا قاعده چې زه ورننه وزم هغه ټول ارسه برابر کړي اسه نه ډیپریشن کې وړه فیل نشي شوګر رشتہ کې نشتا بلډ پریشر رشتہ کې نشتا وی ټول ډاکټران ولاړی اغیرا ته او کې ریپورت راکړي چې دی وخت کې دیره دی خبره قابل دي چې تعالی اپریشن کې وکول لا سې اپریشن نشم کولی اغا ولاړی بیا وی پټې نه اپریشن یې دی ولا وکم چې اپریشن وکم اغا سرمن وغیرہ ولا وګندم و چې وګندم نو زم په فایل دسخط وکم چې اپریشن مې وکاو دادا تکلیف وغه مې وکاو او چې هغه کم نور ډاکټرانو زلوالم اولی کی پاپریشن نه پسو ګوري او اے دلته خو چې نشته وباسي نو ورته بودی نلته چغي وای الته کې روغ رمټه دا اپریشن تھیټر نه وباسي نشته الته لاړه شي چې دې ټیک شنو بیا وباسي هغه نشه والا ډاکټر لګی چې نشته لاړه دې ټیک ته لاوالا لګی چې لاړه سرکولیشن ټیک ته حرکت وینه والا وې چې دا وینه حرکت ټیک دې او ټول اوکې ریپورت لګی وینا غن سړی مړشي اوم اغا پریشن تے ٹر کے راتے سڑے رو گر دیگی مونگ اکسیجن نو منڈے و ترڈے خو سڑے مل شی بیا اغا ڈاکٹران خو انگریزان دی اغی دا تحقیق کے ریسر کی جب سے مل شو ازلا والا وی چلو حرکت خوٹے کو دل بیماری منو دل آٹے کم ندے را گلے اغا اغا ریسر کی تحقیق کی اغا وینے والا وی چی وینے خوٹے کروانا وی اغا بل نشے والا وی چی نشے خوٹے لال اغا سے تکلیف امنو اور یو ڈاکٹر پا دے سوچ کری جی سڑی خو ٹک ہو مونگ خو ریپورٹ ورکتا ولی مر شو ویزا سادر پا اگا کما وی خاندلہ سے اکڑے ویزا سادر پا اگا کم جدا سے کار دے چی تاسو بی وقوفان یہ ہے تاسو نپوئے گے دا زمونگ دا طاقت نا پاسا یو بل ذات تے دا اغا طاقت شتا اغا ذات دا فیصلہ کردی دا چی دے بابا دے ٹیم ری دیکھ اقل او زمونگ ڈاکٹری کار نا ورکے پارام کینے بس او اغا ذات دا موی چی ستاسو پدا منس کی تے سوخ کے شو اغا ذات دا منتخی چلو بے ٹکے ہو ساتے ہو باسا اغا ذات دا منتخی چی پوٹنے پریشن دے او تاسو دگیر چاہ پی رتاو یا اکسیجن او ٹول مشینان دا سر دی او دا دل دا حرکت مشین ہم دا سر دی او بیام چی زی وجنم نو تاسو مانا نشے منے کو اے نما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ اللہ وچ کم زے یہ او ز او غوارم سادن استیشم اگر کپ مضبوط مضبوط بلڈنگوں و محلاتوں کے ولے نے
او نبی علیہ السلام فرمائی پدی بے فیصلہ کم وی چی ماس خوتن داخل شی نو انتظار دا سبا مکاو او چی سحر داخل شی نو انتظار دا بیگا مکاو کی دی شی پدی منس کدل مرگ را شی زمارونو مرگ تزان تیار ساتل پکار دی خان ار وقت کی دا سوچ کوئے دامو آئی چی مرگ بنا را زی مرگ تزان تیار ساتل پکار دی او چی دا مرگ تصور او سوچ تی او کو انشاءاللہ دا خدای بتا بیداری دا خدای دشمن بنے او نیکی با کہے دا نیک با جوڑے گی او دا دنیا جن با تیرے خو برو صبر دا دنیا پا مال او پا سبب نی برو صبر دا رب العالمین پا ذات پاندی دی اللہ دا منطول اللہ دا ایمان او دا اسلام سرا مرگ را نصیب و گردو لکی